دا په بنو بکاخېل سیمه کې د شمالي وزیرستان څخه د پوځي عملیاتو له امله بې کوره شوي کډوالو کېمپ تای وهاب خان چې له تیرو لسو کلونو راسې سره د خپلې ښځې او ماشومانو په دې کېمپ کې مېشت دی وایي په کېمپ کې د خوراک څښاک تر څنګ د برېښنا روغتیاو او د ماشومانو تعلیم ایوا اسانتیا نه لري او سختو ستونزو سره مخ دی. چې کله موږ د کورونا راوستلی وو نو هغوی داسې نه وي ویلي چې تاسو به دومره لس کاله تېروئ لا به شل تېروئ لا به تاسو داسې تکلیفات درکوو. هغوی دا څو ټایم په هغه کې ویلي وو چې تاسو به لږ ټایم دپاره کورونا نه بهر شئ موږ به تاسو ته دا علاقه جوړاوو دا کورونا به درته جوړاوو. اوس دغه زموږ ماشومان چې کوم دي د ګرمۍ د لاسه هم په تکلیف دي او د خوراک د لاسه هم په تکلیف دي د اوبو د لاسه هم په تکلیف دي. په دې کېمپ کې د شمالي وزیرستان نږدې 2200 نورې کورنۍ هم د خپلو سیمو څخه لرې د کډوالۍ ژوند کوي. په کېمپ ازغن تار لګول شوی او د داخلېدو پر مهال پوځي عسکرو لخوا د خلکو اندراج سره تلاشي اخستل کېږي. د کډوالو دغه کېمپ ته میډیا د تلو اجازه نه ورکړل کېږي چې کډوالو سره وویني او د دوی ستونزې رپورټ کړي. کېمپ کې ژوند کوونکي کډوال وایي دوی د زندان په څیر ساتل کېږي. دا خپله ستونزه په هر ځای کې ورته بیانوي. کمیش د جرنل سره کړي دو کمیش د دلا د خپل د یونټ کارنل سره کړي دو کمیش د ډي سي سره کړي دو کای سي سره کاجې کیما دو کنه کیز دا پېښور د پی ډی ایم سره خاص کر مش پدا غمند چې کیما دو پدا ستونزې ورغه کیږي او صرف واده وکو نه را چې کیما دو کنه پدا مند سا مال ما مال نه کو چې کیما دو دا خال کی په خپل رحم کرم باندې پرې شای دی. حکومت د شمالي وزیرستان څخه به کور شوی هر کورنۍ ته د میاشتې 2000 روپۍ د خوراک او 8000 روپۍ د خرص ورکه وی او وای دوی ته د سر سوری د پاره خیمه او نور ضرورت سامانونه ورکړل شوی دي. مخشه به راشن وتا ملاوي دو ایس راشن پیسې وتا ملاوي دي نو دا پر فیملی 10000 روپۍ چې دي د هره میاشت دی ته د امداد ورکړي دي. نه علاوه په بکاخېل کېمپ شه دی د پوره د ایجوکیشن د پوره های سکول دا هسپتال دا چله با او د موسم مطابق ټینټس گرین کلاث چې دا بیا بستر وخت په وخت. کډوال وای په کېمپ کې بازار نه لري چې په پور د خوراک سامان ترې واخلي او ماشومان د لوږې سره مخ شوي دي. دوی وای په علاقه کې د عملیاتو له امله ترې پټي او د کرومایټ غرونه پاتې کړل شوي چې دا محل لوټل کیږي او دغلته په کډوالۍ کې ځپل کیږي چې دا دوی ته د کوم ظلم سزا ورکړل کیږي. مونږ په دینه پوهیږو چې مونږ ته دلته کې دومره غټه سزا ولا راکول کیږي چې مونږ باندې اوبو تکلیفات راغلي دي. په مونږ باندې دا ګرمۍ چې کومه ده هغې د پاسه زمونږ د سر سوري طریقه نشته او په مونږ باندې دلته کې چې کوم دی دا ګرین چې کوم دی هغه اوسه پورې څلور کالو کې مونږ ته نه دی ملاو شوی. ولې د حکومت مونږ سره دومره ظلم کوي دومره زیاتی کوي؟ په شمالي وزیرستان کې د پاکستان پوځ په کال 2014 کې د ضرب عزب په نوم عملیات کړي وو چې له امله په لکونو خلک پولیسې په پرشولو مجبوره کړي وو. د پاکستان پوځ د عملیاتو پر مهال د ستر بریالیتوب ترلاسه کېدو دعوه لري او وایي دا سیمه د هر قسمه ناامنۍ څخه پاکه ګرځول شوې خو بیا هم د سیمې څخه د ناامنۍ زیاتې پیښې رپورټ کیږي. عدنان، بېټني، ډیوه، بنو، بکاخېل.